که په دا کې کومه ستونزه ستاسو ایډي لري نو په دا ویډیو کې به مو ستونزه حل شي. ویډیو تر پایه وګورئ. سلامونه نیکې هیله دا روغ او جوړ به وئ. زه نن ورځ له یوې ښایسته ویډیو سره ستاسو په حضور کې حاضر شوی یم چې ډېرو ملګرو یې غوښتنه کوله ویډیو د په باره کې دا چې څنګه کولی شو چې د فیسبوک بنده یا خرابه ایډي بیرته جوړه کړو. سره د ثبوته د ویډیو د مخه ستاسو څخه هیله کوم که زموږ د چینل څخه په لومړی ځل لیدنه کوئ نو د مهربانۍ له مخې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې د بیل ایکن هم کېکاږئ او په آل باندې کلیک وکړئ ترڅو زموږ هره یوه نوې ویډیو لومړی تر تاسو در ورسیږي. راځو په ویډیو باندې پیل کوو. لومړی په موبایل کې سیټینګ راخلاصو. لاندې راځو. اوس په اپس باندې کلیک کوو. لاندې راځو. اوس په فیسبوک باندې کلیک کوو. اوس په سټوریج باندې کلیک کوو. اوس په ډیټا کلایر باندې کلیک کوو. اوس په ډیلیټ باندې کوو. څخه بیرته واوځو. چې دا کوم عکسونه درته په سکرین ښکاري که ایډي مو دا ډول خرابون تاسو به هغه بل فیسبوک ډیلیټ کړئ او پر ځای به یې لایټ فیسبوک انسټال کړئ. لایټ فیسبوک راخلاصوم او تاسو ته ټوله طریقه ښیم. لومړی به تاسو فیسبوک ته لوګین شئ. لاندې راځو. په ګیټ سټارټ باندې کلیک کوو. اوس په نیکسټ باندې کلیک کوو. ګیټ کوډ به ایمیل باندې کلیک کوو. که تاسو ایمیل نوی ورکړئ نو تاسو ته به دلته یوه خانه راشي. تاسو بیا کولی شئ هغه ته نوی ایمیل اډ کړئ. ګیټ کوډ باندې کلیک کوو ترڅو زموږ ایمیل ته یو کوډ راشي. که ستاسو ایمیل ته په لومړی ځل کوډ رانغی بیا په ریسینټ کوډ باندې کلیک وکړئ. اوس د ایمیل څخه کوډ کاپی کوو. او دلته یې پیسټ کوو. او په کمپارم باندې کلیک کوو. اوس په نیکسټ باندې کلیک کوو. اوس په نیکسټ باندې کلیک کوو. اوس په نیکسټ باندې کلیک کوو.
اوس په دا لاندې شین ځای باندې کلیک کوو. اوس ګورئ چې زموږ آیډي په بشپړ ډول جوړه شوه. دی ثبوت هم. که بیا هم کومه ستونزه یا پوښتنه غوښته وه نو زموږ څخه یې کولای شئ. تر بلې ویډیو د خدای په امان. په خدای مو سپارم، خوشحاله او د خوښیو ډکې شېبې ولرئ.